السلام علیکم قدرمن دوستانو، په خیر راغله. درې کونج میسته قدرمن دوستانو، بیا هم متخصص صاحب بشاره تر دغه ځای پورې زحمت ایستلی دی، راغلی دی. ګڼ شمېر کارونه، ګڼ شمېر نور موضوعات چې دی، باید په هغه باندې نور هم فعالیت وکړي، نور هم د موضوعاتو باندې روشنايي واچوي. بیا هم زحمت درکړه متخصص صاحب، ښه راغلاست درته وایو. په خیر راغلی خبریال صاحب، ژوندی اوسې زه تل مننه د لیدونکو او اوریدونکو په خدمت کې یم. او مننه مننه قربان شي. ښه، متخصص صاحب لطف مده، متشکر. رابه شو اول پوښتنه ته، مسؤول ارګان زی هلته لختي، مسؤول ارګان څوک؟ یعنی اوس خپله معلومات کې ګیلته متخصص دازما کار دی، پوښتنه زه کوم. په دې کې ستا کار نشته، ستا صرف دغه کار دی چې زموږ پوښتنې ته ځواب ووایې. خبریال صاحب، اصل کې خو پوښتنه باید واضح شي که نه، چې د کمې مرجې نه ده او د څه په مورد باندې ده. زه درته وایم چې کله چې دا پوښتنه پای ته رسېږي، دا معلومات کېږي، ته پوهېږي چې ما په کومه برخه کې پوښتنه وکړه. وخت راکړئ صاحب، بخښنه غواړو. متخصص صاحب خفه نشئ، تاسو زموږ مېلمه یې. خو په خیر، په هر صورت باید خخ پوښتنه کوه، پوښتنه کوه. دلته زه بیا په احساسات راځم صاحب. ښه، مسؤول ارګان چې کله خپلې پاکارۍ ته دوام ورکوي، یعنی ښاري لختي پاکوي، کله چې دا کثافات راټول کړي، وی باسي دا د لختي په څنګ کې یا په دې څنډه کې انبار پرېږدي. دا نو یوه ورځ نه، په هفتو هلته پراته یي. ستاسو په نظر د دې عواقب څه دي؟ دا کوم مشکلات ستونزې رامنځته کوي؟ پوښتنه خو داسې وه چې ښاروالۍ چې کله لختي صفا کړي، پوه شوې که نه؟ خو نه پرېږدي. خو دا چې تا شف شف ویل او شفتالو کول دې نه، دا ستونزه ستا ده خبریال صاحب. په هر صورت زه به دې خبرې ته ځواب ووایم، پوښتنې ته به دې ځواب ووایم. مهرباني. دا چې په هفتې هلته پراته وي، بلکل دې کې هم حکمت دی، په دې باندې څېړنې شوي دي، اوړی را روان دی. ښه، د دې نه یو قسم غازات جوړېږي، او دغه غازات چې کوم دي، دا په هوا کې خورېږي، او د معاشو د منځه وړلو لپاره بهترینه تداوی ده. دا چې اوړی را روان دی، چې ښار کې خلک په تکلیف نه شي پېستره، او خلک په عذاب نه شي په هوټلونو کې، او د ښاري چاپېریال کې چې کوم دی، ماشې د منځه تللي وي، نو دا باید یو هفته یا دوې هفتې پرېښودل شي چې دا بوی چې کوم دی په غاز باندې بدل شي، او دا ماشې چې کوم دی ټولې د منځه لاړې شي. توبه توبه خدایه، توبه، خیر وکړه خدایه. متخصص صاحب مننه. متخصص صاحب، الله تعالی دې زموږ له سره مکه مو خدای په احساسات راځي. قربان شم. بله پوښتنه کوه. دوهمه پوښتنه، ترافیکي ستونزې خو بیخي درجن وي که نه؟ روزمره اصلاحات نشته، سبا و ګډوډي ده. بیا هم ځینې موټر چلوونکي او ښاري ګاډۍ کوم ځای کې چې سپانسر دی، هلته ټول شکایت کوي، وایي چې ترافیک راڅخه پیسې اخلي. نو اول دې خپله وویلې چې ترافیکي تخطۍ زیاتې شوي دي. خو دا خپله خلک چې کوم دي، دا غلطۍ کوي. ښه، د ګاډۍ والا غلطۍ کوي چې د سرکونو په سر باندې په ښار کې درېږي او ګڼګونه رامنځته کوي. ترافیک مجبور دي چې هغوی جریمه کړي. موټر والا چې کاغذونه نه لري، موټر والا چې لایسنس نه لري، مجبور دی چې جریمه ترې واخیستل شي. هغه دې په دې باندې نه خفه کېږي، موټر ته کاغذونه نه جوړوي، په ښار کې د سړک په سر باندې ودروي، لایسنس نه لري، ګاډۍ والا په ښار کې ازدحام جوړوي، دې باندې ترافیک ډېر ښه کوي چې جریمه یې کړي. نوغ دې نوشي جان کې او جیب ته دې واچي. مننه متخصص صاحب، مننه. رابه شو درېمې پوښتنې ته، قیمتونه برای په اسمان روان دي، کنترول نشته، او مبارکه میاشت هم را روان ده، یعنی د روژې مبارکه میاشت هم را روانه ده. دا حالت به کوم ځای ته ورسېږي؟ دیدی څه باید وشي؟ چا قیمت کړي دي دا نرخونه؟ د هټیوالو تجارانو. هټیوالو؟ هو، خو کومې هټۍ والا چې نرخ قیمت کړی دی، هغې نه یې مه اخله که نه، بله هټۍ کې یې واخله. و متخصص صاحب، کوم هټۍ کې چې کوم بد حالت روان دی، په دې بله هټۍ کې هم همغه حالت دی؟ بلې هټۍ نه یې مه اخله که نه. نو بیا څنګه وکړي؟ کور ته لاړ شه. خیر، قدرمن دوستانو، متخصص صاحب آزاد بازار دی، هر سړی په خپله خوښه دی، څوک چې څنګه سامان خرڅوي ستا خوښه ده، که اخلې وای اخله، که نه اخلې کور ته لاړ شه. مه یې خورئ، نو مه یې خورئ، تیږې وتړئ په خېټو پسې، کاڼې وتړئ. ښه، متخصص صاحب مننه. رابه شو څلورمې پوښتنې ته، مخکې بار بار ویل شوي وو چې ښار به وسعت پیدا کوي، پراخېږي به، لویېږي به، او مارکیټونه به د ښار نه یو څه اندازه
کله چې زه په احساسات راځم کله نا کله د جملات رسخه وزي صحینه بیا کنټرول بس خمنه او تاسو خو خګړه دغه کنه چې یو بل سره عادت شي بالکل نو مارکیټونه باید یو څه اندازه وروسته د سړکونو څخه واچول شي د آبادی وشي او اصول دا شی چې باید دا تطبیق شي دا تطبیق شي وای ته خاله معلومات لري ولا به حاجت نشه زموږ پوښتنه نو متاسفانه چون کې خصوصا باید وای چې اوس په مغه ځایونو باندې تعمیرات جوړ شي نو نو مارکیټونه جوړ شي او دا دیوالونو لپاره مخکې مټې پورته کړي ډېره خبره دې وکړه خبریال صاحب مننه تشکر تا نه دی اورېدلې چې زړه تنګ نشي ځای نه تنګېږي بالکل اوس ډېر بهترین کار وکړو په هماغه ځای باندې مارکیټونه اچول کېږي کم چې پخوا اچول کېږي اسې دا خبره وه چې بازار وسط پیدا کړي بازار وسط نه دی پیدا کړی په هماغه ځای باندې چې دیوال وال کېږي اوس ور باندې مټې وال کېږي او پورته کېږي خو فقط د سترګو دپاره ځای خلاص شو سترګې لږې ازادې لګېږي بس هغه په اصطلاح باندې وایي چې زړه تنګ نه شي ځای نه تنګېږي بس زړه تنګېږي نه خو سترګو ته ساحه زیاته ده بس ګڼه ګوڼه په اصطلاح بس خلکو ته نه ښکاري نور په هماغه زړو ځایونو باندې مارکیټونه جوړېږي ګمان نه کوم چې ښار دې وسعت پیدا کړي که دا حال روان وي همدغسې به را تنګېږي را تنګېږي بالکل متخصص صاحب که اجازه راکړي زه خپل یو شخصي پوښتنه کوم تا نه اخر به څه کېږي یوه خبره درته کوم که نه دا شخصي پوښتنې نه دي دا دې ځای کې ما کوه په احساساتو راشم مجبور و مکلف یم دا ګوره دا خو ملت خبره وکړه ما چې راځه یو شخصي پوښتنه ته اخر یوه خبره درته کوم که نه که غواړې چې دا هېواد جوړ شي ښه نو بچیانو باندې هم تعلیم وکړه ښه خپل هم په اصطلاح زده کړو ته او مطالعې ته مخه کړه او خو بیا دا فکر در سره نه وي که نه چې دا هېواد جوړ کړم بالکل تا ته وایم نو بیا په لور او ځي باندې هم خرچه مه کوه مصرف ورباندې مه کوه ځکه ستا سره دا فکر نشته چې دا هېواد دې جوړ شي ښه قدرمن دوستانو بیا چې سره د متخصص صاحب ستاسو په خدمت کې حاضري و تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارو لوی علام عمل شي السلام علیکم خدای په امان